السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دوستانو لا دی وکړي چې ټول او جوړ اوسئ. دوستانو په نن ویډیو کې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل واتساپ موډ ډارک موډ کړئ. یعنې که چېرته ستاسو واتساپ ډیم هغه تور دی، تاسو سپین دی، نو هغه تاسو کولی شئ چې تور کلر کې کړئ. یعنې که تاسو د واتساپ ډیم وایټ کلر کې دی نو تاسو یې بلیک کلر لړولی شئ ډېرې اسانۍ سره. دوستانو داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ضرور ووهئ او دا ویډیو د سره لایک او د نور دوستانو سره هم شریکه کړئ چې نور دوستان مو ترې هم پیدا واخلي. دوستانو راځئ د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. Subscribe Abuzar General Academy and press bell icon and get every new video notification firstly. ټول مخکې به تاسو لاړ شئ دوستانو خپل واتساپ به اوپن کړو. دوستانو چې واتساپ اوپن کړو دا 3 ډاټ تاسو کتلی شئ. دوستانو دا ګوټ کې د 3 ډاټ باندې تاسو کلیک وکړئ. د کې ټول نه د اخرنی اپشن دی سیټینګز، دا 5 اپشن دی. دوستانو په دې باندې به کلیک وکړئ. سیټینګز باندې تاسو کلیک وکړئ. دوستانو تاسو دلته لاندې راشئ. دوستانو دویم نمبر اپشن باندې به کلیک وکړئ. چارټس باندې تاسو څنګه کلیک کړئ. دوستانو دلته تاسو کتلی شئ تاسو خپل فونټ سایز هم دلته چینج کولی شئ. د واتساپ لینګویج چینج کولی شئ، اردو اړولی شئ تاسو دلته نه. که تاسو دا پرېږدئ دوستانو داسې چې موږ به تاسو در وښیو چې څنګه کولی شئ تاسو د خپل واتساپ ډیم چینج کړئ. نو تاسو دوستانو دلته کتلی ډسپلای کې د دویم نمبر اپشن تاسو ګورئ. دوستانو ډیم په ډیم باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو کولی چوز ډیم، یعنې تاسو یو جس ډیم پکې چوز کړئ. دوستانو دویم نمبر تاسو کتلی شئ اولنی دی لایټ یعنې وایټ اینډ ډارک یعنې بلیک. په ډارک باندې تاسو کلیک وکړئ. دوستانو دلته اوکې نشان تاسو ته ښکاري، په دې اوکې باندې کلیک وکړئ. تاسو څنګه په دې اوکې باندې کلیک وکړئ دوستانو ستاسو واتساپ به په ډارک موډ کې شي. چې په ډارک موډ کې شي دوستانو تاسو ته در وښیم تاسو کتلی شئ ستاسو د واتساپ موډ به ډارک موډ شي. که هر ځای تاسو کلاو کړئ دا به په ډارک موډ کې دوستانو تاسو کتلی شئ ستاسو واتساپ به په ډارک موډ کې. دوستانو که هر ځای تاسو کلاوئ ستاسو واتساپ به ډارک موډ کې. دوستانو دغه شانې ښایسته ښایسته ویډیوګانو کتلو لپاره زموږ چینل پلیز سبسکرایب کړئ او د ویډیو د نور ملګرو سره هم شریکه کړئ چې نور ملګري مو ته هم پیدا واخلي. والسلام.